السلام علیکم ګرانی مینوال زم تاسو رور ملنګ حضرت بلال پروگرام خور ور لال نن ناغلی بنیر تا د پروفیسر نواز یوسفزی صاحب خاله چې ډیر خوشاهر ده د ساز आवाज نه داغو کلامونه تیر شوی دي انو راځي او داغو نه خوسته کلام ډیر زیات مننه اول خو تاسو د ټولو ملګرو شکریا حضرت بلال رو تاسو د عبید رو اعظم بنیری نور څومره ملګری تاسو راغلی زم ممنون یم احسان من یم چې تاسو دلته دومره تکلیف وکړ دومره لری نه راغلی ډیر زیات مننه نواز صاحب کاغه کلام یو را سره شریک کو هغه سپین سپوږمۍ ته مې زخمونه غوړولې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې هغه کلام بلال صاحب خو دا دغه دی یو سندره ده جی او دا نوموړي هنرمند کرن خان ویلی مو خپل تاسو هغه دی دا مارا وړ سندره ده چې سپین سپوږمۍ ته مې زخمونه غوړولې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې په زړه له درد مې لاسونه یې ښودلې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې چوپه چوپیا د ګیر چاپیره چوپه چوپیا د ګیر چاپیره شپه شوله غوسه نیمه تیره ستا غم می دے لزڑ چا پیرا اے دے علم دا غر نمیرا زما لسترگو دی خوبون تختولی دی راشا که دسترگو زور دی گوری دیر خدا مروانی دیر مننا تا چرتا یہ زڑ می درزی گی تا چرتا یہ زڑ می درزی گی یار نرے نرے خوگی گی ستا تو لوزو نمی یادی گی بیخی می اوخ که نو دری گی پزړه مې ستا ټولې خبرې ورېدلې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې دا بل بندې هغه نازونه اداګانې هغه نازونه اداګانې ستا هغه مستې خنداګانې څنګ به مې هېرې شي جانانه د خورو زلفو هواګانې لکه د پرخې مې تمامه شپه جړلې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې مننه او دا اخیری بندې دي سندرې چې تاوې جدا به نه شمستانه تاوې جدا به نه شمستانه تا خو وې مرمه بېلتانه تاوی نواز گران ستایم زما د زړه د دوتر خانه اوس دی په ما پسې تمبې د زړه تړلې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې سپینې سپوږمۍ ته مې زخمونه غوړولې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې په زړه له درده مې لاسونه یې ښودلې دي راشه که د سترګو زور دې ګورې ډېر مننه ازغیز غملی نه شي په ګلونو پسې جاړي ازغیز غملی نه شي په ګلونو پسې جاړي دا زړه مې په ګلاب ګلاب مخونو پسې جاړي د پیغلو ټولی ګرځي اوس په ډکو بازارونو بیا ولې مینان په ګودرونو پسې جاړي د پیغلو ټولی ګرځي اوس په ډکو بازارونو بیا ولې مینان په ګودرونو پسې جاړي او د غرونو شاهزادګۍ په شنو کبلو کې اوده شوه په خار کې بنگلوالی په خوبونو پسې جاړي د غرونو شاهزادګۍ په شنو کبلو کې اوده شوه په خار کې بنگلوالی په خوبونو پسې جاړي او سلګۍ وهي د دې غره ګوګشته کې چې ته لاړې نختر ستا د پانزیبو په سازونو پسې جاړي اوس غم لکه خامار مې د زړګي په سر لګیا دی نواز په هغه تیر رنگین وختونو پسې ډېر مننه غزل مطلب ده اعظم د سپرلو د رنگینو چې سناخوانو په سپرلي کې ټول ژبو اویزانو مننه د سپرلو د رنگینو چې سناخوانو په سپرلي کې ټول ژبو اویزانو کد خلکو په ذهنونو کې رڼا وې نو د خلکو دا کورونه به روښانو اوس چې لوی شو په خالونو پسې ورک یو
اوس چې لوی شو په خالونو پسې ورک یو مونږ به ستوري رانیول چې ماشومان اوس چې لوی شو په خالونو پسې ورک یو مونږ به ستوري رانیول چې ماشومانو او عجیبه ده چې زه ورک شوم او تش تش وي عجیبه ده چې زه ورک شوم او تش تش وي زه او ته خو په یوه لاره روان عجیبه ده چې زه ورک شوم او تش تش وي زه او ته خو په یوه لاره روان و او د چینې په غاړه مات بنګړي پراته وو د چینې په غاړه مات بنګړي پراته وو پیغلو یو بل ته جړلی په ارمان د چینې په غاړه مات بنګړي پراته وو پیغلو یو بل ته جړلی په ارمان وو او د سپرلی ټول منظرونه ټول ګلونه د سپرلی ټول منظرونه ټول ګلونه د نواز د جانان حسن ته حیران ډیر د سپرلی ټول منظرونه ټول ګلونه د نواز د جانان حسن ته حیران